بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زموږ بیرزیا ورغزای د عثمان خیل نیوز ناس تاسو سره نیخ پنی حاضر یم. کتونکو څنګه چې تاسو ته پته ده، د لوی اختر شپه ورځې دي او د لوی اختر په ورځې خلک سنت ابراهیم ادا کوي. خو کیو خو وکسی سنت ابراهیمی فرض ده، خو بل خوا د مال والا چې کوم ځناور ولا ریټونری غا د اسمان سره خبرې کوي. خلق گلامند هم دی چې کوم د خستون کې دی، اغه د گیله کوي چې کوم زناور دی د قربانیانو ولا اغه د خستو نه بهر دی. خو بل کو چې کوم خرسون کې خلق دی، اغه د گیله هم کوي چې مونږ ته مال چې کوم دی اغه اورستو نه ډیر په زیاته بیا رسی، نو مونږ زکه دا ګران خرڅو. نن موجود یم د کوهات چې کومه ټولو نه لویا غټه منډی دی د مال والا، د ادبار په بازار کې موجود یم. دلته منډی کې تاسو مو ګرځو او خلکو نه دا تپوسونه کوو چې دا مال دومره ګران ولې دی. خستونکو سره به خبرې کوو او کوم خلک چې مال خرڅوي هغو سره به خبرې کوو. نو مونږ سره اوسو د ادبار میلې سر به هم درکم او خلکو سره به خبرې هم کوو. وجیسے خپل نامه خو یو د کم زنه راغلی یا خو زونه باندې راغلی مشتاق جی نامامو دا مشتاق صاحب دا راته وای چې تیر اختر او د دې اختر مالونه چې کم دی یا کوم زنه ور دي د قربانیان ولا د دورې ټونه ډیر زیات سیوا دي د دې سواجه کې دی چې دوستو نه غرنی راغله صاحبانو او سټ نه کار سغدا تاسو مال کم زنه راول پنجاب نه التا نه ګران نه التا نه ګران دا سدا چې روستو نه ګران وي نو موږ هم ګران کارته مان اما لطیف اللہ رے و شپور نام اما راستے لطیف اللہ دیر از یاد اگرانی دے سو جا کی دیشی دا ولی بس پتہ نہ لگی یار نو دا نن سبا لاک ڈاؤن مسئلہ رے لاک ڈاؤن دو وجی سبینا سمرا گاک تر باندے راغ لے یا سوڈنگر امال دو خکلے دے گاک ہو دیر اگر رے خو بس مختلف مختلف خلق بھائی کیو چی وپس دا 77 کے کہ مطمئن یہ چخر ان شاء اللہ امید تھا چخر اجی صاحب گرانی ڈیرا زیادہ تارے خلق گلا مندی دا سوا جا کی دیش یار بس غریبی ڈیرا زیادہ شولا جدا شیو نجیدی اغا ڈیر گرانی راگ للا جدا نوار چا واس نہ رسی چی مطلب شای اغا کو کن درشان احمد او مال مو پنجاب نہ رول مختلف منڈیانو نہ کنا گجرات نہ گونجانا سکاریا نہ او دی غڑے نشدوم ول خپل کوم منڈی دا کا غولا مرچکی ولا مقدر شاہ صاحب سمرا وخت نہ تد مال خرسه سمرا مودا وشو لار نگو لکن کوم دا کار کول پلار مو شکر دا کای او جام دے دا او مون بس دا کڑتا ور کی ویو دورا خلق دا زل ډیر زیاته گیلا کوي چې د کوم زنور ولا ریټونری دا ډیر برته لاړ دي د کرونا اثر خونه د سوجا کې دی شي خام خلق اوس منګي یو لهر وچ دي دوه غنا پورا پاکستان ته نو یو شي سره بل شي باندې اثر پریوزي او دا خو هر یو کال لا یو روټین نه ساته کا اته زرا ل زرا 15 زرا دا هر یو زنور غرنیږي لکه دا اوس پاکستان کې ټول خلکو ته دا پاته ده هر یو کال نه بل کال دا منګي رچی او بیا خام خلا کرونا کوم یو لهر وچ دي د سره سره څه فرق راغلی دا سمو آسان راول بیا غا په آسان ریډ باندې خرڅو وسو بیا ګران راول بیا مجبورین نه ګران مزدوری دی پر راول اوس ته سره موجوده سو ډنګر مال ولاړ دی دا تقریبا 15-16 ډنګر ولاړ دی ټولو نه زیات ریټ والا مال راته خو هغه ته ټولو نه زیات
ریٹ کی یو دو خو زیات ریټ والا خر شو خو دا دا کوم تند ویلار دا چھنگی دو دا د 61 بسم الله الرحمن الرحيم رودا د شهر نه هی کا مرته کړی شکرین ولا م پہلا خر سوال الحمدلله خو تبلیغ تلالم تبلیغ برکت او صرف چینی او لیمبو استعمالوم چیزم سوچا سے استعمالوم کسو کس کی کسو کی نس کی خپل قسمت مت رسی کی اغه شي کی مت اندغه مزوری پاتې کی دا او صفا شي کی مت اندغه مزوری پاتې کی لس روپے گلاس امیر کوم شل روپے گلاس امیر کوم دی غریبانو دی پالن استاد دی مالدار خلکو دی پالن استاد پورس دی قیامت ام ذمہ وار ان شاء الله غلط چنه خلک اجي سب ډیر خسته خبر دیو کی هو کدی باندې یو کپڑا چې شیوا چې دلته هو ګر بل منډی نه ان شاء الله بل منډی نه کپڑا ور باندې پرتاوی ان شاء الله ټول ته سلام رو په ټول پښتونخوا ته سلام محمد ارشاد ہم ضلع رحیم یار خان سے آیا جی ہم یہ ہر میلہ منڈی پہ آتا ہے ادھر یہ لگاتا ہے یہ بادام کا بادام ہوتا ہے اس میں چاول مغز ہوتا ہے اس میں سونف ہوتا ہے چینی ہوتا ہے تو یہ بنا کے ہم بیچتے ہیں ادھر یہ 20 روپے کا گلاس دیتے ہیں جی یہ جو لگا ہوا ہے یہ بھی اس میں ڈالتے ہوئے کیا ہے وہ ادھر رگڑائی ہوتا ہے اس کا پھر اس کو پانی میں نکالنا پڑتا ہے پھر ادھر بنتا ہے یہ کیا ہے یہ گڑائی میں کیا آپ ڈالتے ہیں خاص ہے اس میں بادام ہے سونف ہے کالی مرچ ہے چاروں مغز ہے اور کیا نام ہے اس کے اندر چھوٹی الائچی ہے اور چینی ڈالتا ہے تو بہت دور سے آتے ہو ادھر کوئی منافع ہوتا ہے الحمدللہ بس اللہ تعالیٰ بچوں کی روزی دے دیتا ہے بچوں کی روزی کے لیے آتا ہے اللہ تعالیٰ دے دیتا ہے